تاسو ته پته شته جماعي کوم ته چې مونږ په انګلیش کې یونین وایو په پښتو کې ته آی تھنک داسې مونږ وایو چې اوږده ساه راکاږله دا ولې کېږي د شاته ریزن څه راځئ نن پرې باندې خبره کوو. بیسیکلی چې کله مونږ له خوب راشي او زمونږ کوم جسم چې دی هغه په ریسټینګ پوزیشن کې نه نو زمونږ دماغ داسې چلو کوي چې یو کیمیکل ریلیز کېږي کوم ته چې مونږ میلاټونین هارمون وایو. دغه میلاټونین چې زمونږ د خوب هارمون دی د وجې نه مونږ له خوب راځي خو چې کله زمونږ جسم په ریسټ پوزیشن کې نه او زمونږ دماغ چې هغه لږ شانتې دغه میلاټونین هارمون ریلیز کړي خو زمونږ باډي چې د هغې اکسپټ کول ته تیار نه نو د هغې په کمپلسیشن کې چې دی زمونږ دماغ دوباره داسې چلو کوي چې زمونږ کوم جسم ته چې دی د هغې ته د اکسیجن کوم ډیمانډ چې دی وخت تر باندې ډېر سیوا شي نو مونږ کوم خوله چې دی هغه ډېر سیوا آواز وکړو د سیوا نه سیوا اکسیجن د راکاږلو لپاره چې مونږ کله مونږ اوږده ساه والو نو دې وجې نه زمونږ پوره جسم ته چې دی ډېر سیوا اکسیجن میلاو شي او زمونږ کوم جسم چې دی وخت تر باندې ډېر سیوا اکټیویټ شي او زمونږ کوم خوب چې دی هغه وتښتي. نو په شارټ کټ الفاظو کې دا چې زمونږ د خوب د تښتېدو لپاره چې دی زمونږ کوم دماغ چې دا اکټیویټي کوي.